یاره که تاسو وسم چیټ جی پی ټي او یا جیمینای او یا پرپلیکسټي استفاده کوئ نو تاسو یو بهترینه اے آی خپل د لاسه ورکوئ چې هغه د ټولو نه قویتره اے آی د نن سبا او زیات خلک استفاده کوي خپل ځان د خاطره ټول اے آی استفاده کوم چیټ جی پی ټي استفاده کوم جیمینای استفاده کوم پرپلیکسټي استفاده کوم نور اے آی ټولز هغه هم زه استفاده کوم خو کلاډ اے آی د ټول نه بهتر دی او هغه استفاده زیات کوم زما ډیر پروفیشنل کارونه چې دي زه ټول په کلاډ اے آی کوم که زه پروډکټ ریسرچ کوم که زه کوم سافټویر ځان د خاطر جوړم شاپیفای کې استفاده کوم کلاډ اے آی استفاده کوم د کلاډ اے آی نه استفاده که زه تاسو ته وایم چې کلاډ اے آی په پروفیشنل کارونو کې څومره قوي ده تاسو به فکر سوچ مونږ کوي د حد نه زیات تاسو ولیدو د ایران او د امریکا کله چې جنگ په هغه کې هم د کلاډ اے آی غوښتنه وشله خو کلاډ اے آی ویلې د انسانیت او د بشریت د خاطر منګه کلاډ اے آی نه غواړو چې استفاده شي په جنگ کې یعنی تاسو خپل د دینه تصور کولای شئ چې کلاډ اے آی څومره قوي ده او کلاډ اے آی څومره قوت لري زه هم امدا کوشش کوم چې هر اونۍ تاسو ته بهترینه او ښه ویډیوز پکې راوړم تاسو ور باندې پوي کوم او هغه د ریل ورلد پروجیکټ سره چې کوم یو زه استفاده کوم کوم یو نه زه کار اخلم امغه پروجیکټس زه غواړم چې تاسو ته وکړم او تاسو ته دروخم که تاسو فکر کوئ چې یوازې یا چیټ جی پی ټي جیمینای پرپلیکسټي په دې کې یو دانه کافي ده او موږ استفاده کوو بس نو زه په دې ویډیو کې کوشش کوم او تاسو ته درخم تاسو مکمل نظر بدلوم او تاسو فکر سوچ ور باندې مکمل بدل شي دینه بعد به تاسو نه جیمینای استفاده کوئ نه به چیټ جی پی ټي استفاده نه به پرپلیکسټي استفاده کوئ تاسو به څه نه استفاده اخلئ فقط کلاډ اے آی نه دا یوازې ویډیو زه تاسو ته نه ریکارډ کوم نور هم زه تاسو ته راوړم او نور هم زه تاسو ته درکوم د کلاډ اے آی په سر باندې او کلاډ اے آی باندې زه تاسو پوره پوي کوم نو راځي زه تاسو ته دروخم چې ولې زه کلاډ اے آی ته دومره وخت ورکوم او ولې زه کلاډ اے آی دومره استفاده کوم او ولې دومره تعریف کوم دا نه کم پروموشن دی نه کم افیلیټ دی دا مستقیما ما خپل په ژوند کې استفاده کړي او د دې نه بهترینه لاسته راوړنې ما کړي د دې خاطر زه کلاډ اے آی زیات ریکمند کوم نو راځي موږ تاسو په سیستم کې ګورو چې سیستم کې څه کارونه موږ تاسو ته کلاډ اے آی کوي زه به د دې اټومیشن هم تاسو ته درخم ایجنټس به هم زه درخم هر یو څه به تاسو ته یو دانه درخم نو راځي موږ تاسو ګورو او کم کارونه پکې کولای شو او البته په دې ویډیو کې ټول زه تاسو ته نه درخم هر اونې کې زه تاسو ته ښه سټیپس راوړم او تاسو ته درخم نو دلته موږ تاسو وس کلاډ اے آی ته راغلو دا کلاډ اے آی سیستم موږ تاسو سره خلاص دی صحیح ده دا کلاډ اے آی دی صحیح ده دلته ما سره یو پرومپټ سه دا پرومپټ به زه په ځای کوم او دلته به دا وګورئ دا یو پرومپټ سه صحیح ده دا پرومپټس کې ما ورته څه خاص نه دی لیکلي فقط دا زه یو ټیسټ خاطر رن کوم ټیسټ کوم ور باندې او تاسو هم کولای شئ چې همداسې پرومپټس وکړئ او خپل ټیسټ ور باندې وکړئ دا ټیسټ خاطر کوم د دې نه مخکې موږ تاسو بهترینه کار کوو چې موږ تاسو امازون د خاطر پروډکټ ریسرچ څنګه کوو صحیح ده دلته ما لیکلي Hi, Claude, I am new here. Could you help me develop a self-care practice? If you need more information from me, please ask me one or two key questions right away. If you think I should provide more context or upload anything that would help you do a better job, please let me know. If it makes sense, create something we can review together, such as a visual and a visual opportunity, yeah, checklist specifically or interactive planning. Thank you for your help. Let's go ahead. دا چې موکو د دینه بعد با موږ تاسو ریشو دغه انټر بٹن باندې یا انټر وو یا دغه وو کلیک کړئ چې کله موږ تاسو دا کلیک اوس ګوري موږ تاسو د څومره سوالونه اوس موږ تاسو نه کوي چې ځان ور باندې پوي کی او موږ تاسو په مطابق باندې امغه سي معلومات موږ تاسو سره کړي دغه د اے آی سره کوم کار کوي اے آی کې کله چې تاسو بهترینه معلومات ورکړي تاسو ته بهترینه ریسپانډ ورکړي که تاسو خپل پرومپټ صحیح طریقې سره ورنکړي په صحیح طریقې باندې تاسو معلومات نه درکړي او صحیح طریقې باندې ریسرچ نشئ کولای ور باندې دلته لیکلي what's your biggest motivation for building a self-care practice right now څه نه غواړي ولې غواړي چې ته دا وکړي کنه دلته موږ تاسو لیکلي stress reduce anxiety دا غواړي اوکې او که غواړي more energy and better sleep د دې خاطر غواړي او که غواړي چې feel more balanced emotional د دې خاطر غواړي build healthier habits overall کوم یو غواړي او که یو نه غواړي something else دا غواړي overall دلته او دلته something else باندې کوم یو چې تاسو غواړي اماغه به کلیک کوي او یا تاسو skip باندې کلیک کوئ skip اخلي او خلاص نو نه زه یو باید انتخاب کوم دا په خلک زمونږ خلک زیات سټرس لري او انزایټي لري زه به دا واخلم دی باندې به کلیک کوم
اوس دلته بل سوال یې کړی how much time you can realistic dedicated to self care each day. 15 نه تر 10 دقیقو پورې تاسو وخت لرئ او که دونه وخت لرئ دا به کلیک کړئ. که تاسو 15 نه تر 20 دقیقو پورې وخت لرئ بیا به ورپسې دا کلیک کړئ که تاسو دا غواړئ، او که 10 دقیقو پورې پلس وخت لرئ نو دا به ورپسې کلیک کړئ. خو زه به د 15 نه تر 10 دقیقو پورې چې کوم وخت دی دغه به زه واخلم. اوس به موږ تاسو ته مکمل یو ښه برابر پلان جوړئ او دغه پلان تاسو وګورئ په سکرین باندې کینئ. صحیح ده؟ دا وګورئ this week. صحیح ده؟ this week موږ تاسو سره څه دی؟ د هفته کې باید تاسو کم کارونه وکړئ. منډه، دوشنبه، ټیوزډے، سه شنبه، چهارشنبه او پنجشنبه او ورپسې جمعه او شنبه او یک شنبه. نو دا هر ورځ باید دغه کارونه وشي. تاسو ته یو پلان درکړی کوم یو کارونه چې تاسو غواړئ ورکې وکړئ هماغه کارونه به انتخاب کړئ. دغه د کلاود ای آی وګورئ ټیبل په شکل کې هر څه صحیح بهترینه طریقې سره برابر کړي او درکړي دي. دلته pick one or two practice for every day for today not every day وبخئ today. صحیح ده؟ نن ورځ د خاطره دلته all morning anytime evening کوم وخت کې چې غواړئ وکړئ. دا چې ده باکس بریډینګ څه څو دقیقو د خاطره 4 دقیقو د خاطره هولډ کولی شي او کولی شي. صحیح ده؟ دلته کلیک پې کوئ او مخې ته به لاړ شئ. باډي سکین 15 دقیقو د خاطره کولی شي. worry dumping دا هم 15 دقیقو د خاطره کولی شي. او mindful walking دا خلک چې بیرون قدم وایي دغې ته ویل کېږي دا کولی شي 15 دقیقو 8 دقیقو د خاطره. نو دا بهترینه کارونه دي. ګوره سټرس چې څوک غواړي کم کړي دا جنټلی سټرچ دا کولی شي. صرف مطلب مې د دې نه دی وګورئ چې څومره په سټرکچر شکل کې درکړي دا وګورئ معلومات یې تاسو کولی شئ چې وګورئ. ټوډے ټپ کوم یو دي دلته تاسو لوستلی شئ یعنې څومره زر او بهترینه شکل کې دله معلومات درکوي. نو موږ تاسو دې نه استفاده کولی شو. Here your personal stress relieving practice plan. That we go designed to fit in 5 to 10 minutes and actual stick. دې سره که تاسو پاتې شي واقعیت باندې نو دا به تاسو ته حتمي او لازمي کار ورکوي. دا به زه لرې کوم داسې هغه صحیح ده. او دلته به زه راشم څه به وکړو دلته به موږ تاسو دا لرې کړو ختم به کړو او دلته موږ تاسو لرو کسټمایز. دغه موږ تاسو سره کسټمایز دی. کسټمایز به موږ تاسو پوه کوو ځان ورباندې ورښیي زده کوو. کسټمایز د ټول نه مهمه پارټ څه دی؟ صحیح ده د ای آی. دې کې موږ تاسو لرو سکیل او کنیکټورز. دا موږ تاسو لرو. دا پر روانو ویډیوګانو کې به زه تاسو ته په ښه ډیټیل او ښه تفصیل سره تشریح کوم. صحیح ده؟ دا کنیکټور او سکیل دواړه به دلته تشریح کوم. بیک کوئ دې ځنه کله چې موږ تاسو بیک کو دلته پروجیکټس که تاسو چیټ جی پی ټي استفاده کړئ او که جیمینای هم استفاده کړئ دغه پروجیکټس به تاسو پکې جوړ کړي. که نه مې جوړ کړي زه به تاسو ته درښیم پروجیکټس. او الریډي ما په بلې ویډیو کې تیری ویډیو کې پروجیکټس ښودلي څنګه تاسو پروجیکټس جوړولی شئ. په دې باندې چې کلیک کړئ دا ګورئ امیزون اف بی ایم ما جوړ کړی، شاپیفای مې جوړ کړی. که تاسو غواړئ کومنټس وکړئ زه به بیا تاسو ته درښیم. هېڅ مشکل نشته. تاسو ته په بلې ویډیو کې بیا درښیم. آرټیفیکټس هم ښودلي. آرټیفیکټس هم تاسو کولی شئ چې وګورئ. آرټیفیکټس بهترینه کار کوي. آرټیفیکټس هم استفاده کولی شئ. آرټیفیکټ به هم زه تاسو ته په ډیټیل درښیم نور هم. دلته کوډ کم چا د خاطر دی؟ څوک چې په سافټویر انډسټري کې کار کوي، څوک چې ویب سایټ جوړوي، کمپیوټر اپ جوړوي او یا د فون اپ جوړوي، آی او ایس جوړوي او که انډروید جوړوي. هر یو چې جوړوي د کوډ نه استفاده کولی شي او دې نه جوړولی شي. دلته وګورئ کوډ خو دا اپګریډ پلان غواړي، دا پی پلان غواړي چې هر یو پلان به ورته اخلئ اخیستلی شئ. دلته موږ تاسو راځو خپل په نوم به کلیک کړو. دلته موږ تاسو سره سیټینګ خلاص شو. نو سیټینګ به موږ تاسو کلیک کړو. سیټینګ کې به موږ تاسو وګورو. دلته به موږ تاسو سره ټول باقی مانده معلومات دي. دلته موږ تاسو خپل اوتار جوړولی شو، خپل نوم بدلولی شو، خپل سیټینګز هر څه چې غواړو دې نه کوو. سیټینګ ټول نه مهمه دی. په هر ای آی کې سیټینګ بهترینه کار دی. باید موږ تاسو سیټینګز یې وکړو. صحیح ده؟ دلته به زه راشم یو څه به زه تاسو ته درښیم سیټینګ کې چې مهمه دي. صحیح ده؟ هر یو مهمه هغه به زه تاسو ته درښیم. دا وګورئ انسټرکشن فور کلاود. دا ما تاسو ته په هرې ویډیو کې ښودلی او په دې کې به زه تاسو ته استفاده کوم وبښیم. دې کې به موږ تاسو دغه یو پرومپټ دی ما سره دغه ما کېښودو. څوک چې کم کار کوي د همغې په مطابق باندې به دې کې هغه انسټرکشن ورکړي. دې کې ما کوم انسټرکشن ورکړو I want to دلته وګورئ دې پورې به زه تاسو ته ولولم. صحیح دی؟ I want you to help me research profitable Amazon FBA product by analyzing demand, competition, profitable, margin, review, price, range, size, weight, and source difficult.
دغه ټول به وګورئ، ماته به پروډکټس راکړي. وګورئ د پروډکټ طریقې دی وګوره ښه. دا خو ما زیات استفاده کړې پروډکټ طریقې وګورئ څومره یونیک ده او پروډکټ طریقه یې څومره ښه ده. صحیح ده. دلته تاسو کولی شئ چې ټول ولولئ. دغه ټول وګورئ، یو ځل یې مطالعه کړئ خپله. دا وګورئ زه چې کوم ځای باندې دا وګورئ، دا به تاسو وګورئ. دې نه به موږ تاسو دا اوس زه ورباندې ریسرچ البته نه کوم، دا ما انسټرکشن ورکړو. دا چې مخې ته موږ تاسو ولولو بیا به زه ریسرچ تاسو ته کوم ورباندې درښیم. دې نه به خپل ځان د خطره ته څه کوې، مارکیټینګ کوې، سیل کوې، هر څه چې کوې. خو زه به سیل انتخاب کوم. ولې سیل کوو؟ سیل به انتخاب کوم. صحیح ده. اوتار انتخابولی شئ، نور باقي مانده کارونه هم کولی شئ چې ویې کوئ. خپل هم لږ ورکې لاس و پښې ویې ګورئ، د پلو پلو معلومات ورکې حاصلولی شئ. دغه کې بیل که تاسو پرو ورژن ولرئ او تاسو سره پیډ سبسکرپشن وي، نو تاسو سره به پرو ښکاري او بالخصوص دغلته به پیمنټس ټول ښکاري تاسو ته. خو ما سره فری دی، زه فری استفاده کوم. فری کیپبلیټي کتلی شي وګورئ. کنیکټور باندې به موږ تاسو مخکې خبرې کوو. جنرال باندې به موږ تاسو خبرې کوو او دغه هر یو به موږ تاسو ګورو. اپیرنس کې خپل د سکرین کلر چینج کولی شئ او بلیک اینڈ ډارک موډ او دغه ته اړولی شئ لایټ موډ ته. ان ټرافیک دا کولی شئ دیز نه وګورئ او دلته دا به موږ تاسو په ډیټیلز کې هر یو فنکشنالیټیز به ګورو. دلته دا ګورئ ډارک موډ، لایټ موډ دا دیز نه کولی شئ. دیز نه به زه دا لرې کړم او دلته نه چې مې لرې کړو دلته به ولیکم ټیل می د ټاپ 5 نیو پروډکټس. البته نیو پروډکټس وګورئ اوس ماته څونه ښه معلومات راکوي. اف بی ای به ولیکم and give me the brief so of every products in just 50 words. 50 لغاتو کې ماته معلومات راکړي، ډیر نه. دلته نه به کلیک اوس آیا راکړي کنه. اوس وګورئ چې د ریسرچ کو موږ تاسو ته هماغه معلومات څومره په ښه طریقې باندې. Here are the top 5 Amazon FBA products for 2026. Each brief kept to 50 word. هر یوې 50 ورډو کې ښه ده. 50 ورډ نه زیات کړی نه. دلته موږ تاسو سره پروډکټ دی او لاندې پروډکټ نیم دی. دلته موږ دا پروډکټ نومونه دي. لارډ انسټال سټینل دا وګورئ. تاسو دلته 15 واړه پروډکټس کولی شئ چې وګورئ. why it is good ولې ښه دی، څه دلیل یې دی. دلته دلته دلیل هم لیکلی. دلته every green after varial 2023 نه تر 2024 پورې او دا وګورئ ګرین کې دی. صحیح نه. تاسو هر یو وګورئ څومره په دا حقیقت دی. ګوره دا چې کوم ریسرچ کیږي دا ډیر دقیق ریسرچ یې دنده. کلاوډ ای آی باندې کله چې تاسو پروډکټ ریسرچ وکړئ بیا به تاسو پوه شئ. فوکس on product in the 15 to 50 price range which profitable margin above 50 plus percentage relative to cost. دلته وګورئ د موست دلته هر یو څه تاسو ته په ډیر په وضاحت باندې راک کړی. نو اوس تاسو کولی شئ چې خپل ځان د خطره دا انتخاب کړئ او دې باندې کار وکړئ. صحیح ده. دا بهترینه کار کوي. نو موږ او تاسو به پر روانې ویډیو کې به څه وګورو. موږ او تاسو به پر روانې ویډیو کې پرومپټس لیکل زده کړو. څنګه تاسو پرومپټس لیکلی شئ. صحیح ده. موږ او تاسو به پر روانې ویډیو کې وګورو.